وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. لکه دې له څه چل کړی ګوتې پکې والي تو دا کم نه आवाज کوي. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَنْ يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ مِنْكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكُمْ أَزْكَى لَكُمْ وَأَطْهَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. مسائل او قوانین اصلاح کور شروع. یو لسم قانون او قاعده وا چې د قسم لازم طلاق ده، نو طلاق چې کومه خزه ته ملاو شو نو آغا عدت تیرئی والمطلقات یتربصن بانفسهن، او عدت آغا تیرئی نو دے آیت مبارکہ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ کی داغی تتمہ ذکر کی. چې دوران عدت کې خاوند دی وګوري نو رجوم کول شي، د رجوع اجازت شتا، نو رجوع دې کوي خو دې د پاره چې هغه ښځه وګرځي، دې د پاره نه چې هغې له ضرر ورکي، زیاتې پې وکړي. د ښځې سره زیاتې کول دا د الله آیاتونو سره ټوکې کول دي. دا زیاتی د زنانو سره ختم شوی دی.
چې الله اسلام را لېږلی دی او قرآن او سنت راغلي دي. نو عدت کې دننه رجوع کوئ خو دپاره د ضرر نه ضرر ورکول ښځو لره دا د الله آیاتونو سره ټوکې دي. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ هر کله چې تاسو طلاق ورکا خپلو بیبیانو لره فَبَلَغْنَا پس نزدې شوې هغوی اجلهن نیټې خپلې ته فَأَمْسِكُوهُنَّ پس ایثارې کوئ تاسو هغوی لره بمعروف په ښایسته طریقې سره او سرحوهن یا آزاد کوي هغې لره بمعروف په ښایسته طریقې سره فبلغنا اجلهن لږ غونټې توجه کوه فبلغنا اجلهن بلوغ دا پمانا د کمال امراضی او بلوغ پمانا د قربت امراضی. رنبی صورت کے بدا مانا شی فبلغنا پس پورا کا آگئی اور سیدے آگئی اجلہن خپلے نیٹیتا عدت پورا کر. بلوغ په معنا د کمال او دویمه معنا بلوغ په معنا د قرب او د قربت معنا بداشي فبلغنا نزدې شوې هغوی اجلهن خپلې نیټې ته دواړه معنی راځي لیکن دیزا کے دویمہ معنی مراد دا یعنی عدت تیر شوی نوی و عدت تیر دل را نزدی شوی دوران عدت وی دا معنی مراد دا ذکا چې آیات مبارکه کې رست راضی فامسکوهن او سرحوهن نو که د بلغنا نه او د بلوغ نه مراد عدت تیریدل شي نو بیا د امساک څه مطلب شو بیا د رجوع څه مطلب شو د هغې د ایثارولو څه مطلب شو نو دا معنا نه ده مراد اوله دویمه معنا مراد ده وَإِذَا نیخ کے دیں ادھر ایک قرآن جدوار ادھر وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ ارکلا چې تاسو طلاق ورکو بیبیانو خپل لرا فبلغنا پس هغوی نږدې شوې هغوی اجلهن خپلې نیټې خپلې عدت ته فامسکوهن پس ایثارې کوي هغوی لرا بمعروف په ښایسته طریقې سره او سرحوهن یا آزادی کوي هغوی لرا بمعروف په ښایسته طریقې سره امساک بالمعروف رجوع ته ویل کېږي معنا د هغې حقوق د ادا کوي او د هغې هغه حقوق ادا کولو په نیت باندې خاوند خپلې ښځې ته رجوع کوي دا معنا مراد ده
فامسکوهن پس ایثار کئی دی لرا بمعروف پخیستا طریقے او سرحوهن یا آزاد کئی دی لرا بمعروف پخیستا طریقے سرا او اغمخ کی من ویلیو فامساکم بمعروف او تسریحم بے احسان تسریحم بے احسان کے مادر تویلیو یا خدا مانا مراد دا رجوع مکوئی خلا با خود عدت تیرشی نو دا تسریحم بے احسان دے یا دا چھ درین طلاق ورلور کا پا درین طور کے درین طلاق ورکا نو دا تسریح بے احسان شوا او سرحوهن یا آزاد کئی دی لرا بمعروف پا خیستا طریقے سرا امساک دا پارا دا ضرر مکوئی ولا تمسکوهن مئی ساروی تاسو دے زنانو لرا زرارن دا پارا دا ضرر لتعتدو چی زیادیو کئی تاسو پدائی باننے ضرر دا پارا چی ضرر ورلور کوئے دا ضرر دا پارے مئی ساروا مانا رجوع ورتکے چی صرف دا لڑن شو بل خاونن کی او دا خزی حقوق دا ورلن ادا کے نو دا رجوع او دا امساک دا پارا دا ضرر دے دا مکوا پختان دا سکی عرب بام دا سکول نبے خزا کولا او نبے چدینو دا بلچا کولا نبے داغی حق ادا کو نبے داغی حق ادا کو اللہ او نبے چدینو دا بلچا کولا دغا وجوا چه اللہ دا آیات نراو لگل ولا تمسکوهن ضرارا لتعتدو مئی ساروی تاسو دے زنانو لرا دا پارا دا ضرر چه زیادیو کی تاسو پدائی باننے تفسیر ثعلبی کے دا ابو الدردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول نکل دے ابو الدردہ ہوئی كان الرجل يطلق في الجاهلية ويقول إنما طلقت وأنا ناغب فيرجع فيها اللہ زمانات جاہلیت کے خلق با طلاق ورکانو بیا بیوی ما ٹوکے کولے ٹوکے مکولے او آغا ٹوکی آغی سر بیچ دے دا مقصدو چوے دا ما ٹوکی کولے چه دا خزا چه کم دینو بیا زماشی نیابے دغشان خزا کلا چه دا ما گپ لگولے او یا چه دے نو آغی تا بے رجوع کلا دا دید پارا چه دا زما خزا هم نشی بس پا نم بے خزا کم خزا با مم نشی دا بل بام نشی نو ضرر بے ورکو نو رب کریم دا آیاتنا راولے گل یودا ولا تمسکوهن ضرارا لتعتدو او رشتو آغا جز راغے ولا تتخذو آیات اللہ حضوا ولا تمسکوهن ضرارا لتعتدو شیخ دا پینڈائی دائی مولا جواہر کے دارنگے امام قرطبی دارنگے زاد المسیر وغیرہ مفسرین کرام ذکر کئی زمانہ دا جاہلیت کے دا خبر و دا دستورو چاہ غیب زنانا خپل قابو کے ساتھ لے او دا قابو کے ساتھ دا دے دا پارا چاہ بس زما پا نوم باندے خزوی زما پا نوم باندے خزوی دا خز حق بے ورلنور کو رب کریم فرمائل رب کریم ولا تمسکوهن ضرارا لتعتدو مئی ساروی تاسو دی لرا دا پارا دا ضرر چه زیادے ہو کئی پر دی بالنے چاچے دا دی سر زیادے ہو کا نو من یفعل ذالکا چاچے ہو کدا کار فقد ظلم نفسان یقینا زیادے کڑ دے پخبل زان بالنے دا زیادے دا غی سرنا
د دې ثمره به سبا راوځي نو دا زیاته در حقیقت کې د خپل ځان سره دی دا زیاته در حقیقت د خپل ځان سره دی سبا به د هغې ثمره درته راوځي ولا تتخذوا آیات الله هزوا منیوئ تاسو آیاتونه د الله تعالی هزوا په ټوکو سره مخکې ما دا ابوالدرداء قول تاسو ته پیش کړ کان الرجل یطلق فی الجاهلیه ویقول انما طلقت وانا لاعب فیرجع فیها زمانہ د جاہلیت کے دستور دا او چاغی ظالمانو با خزل طلاق ورکا بیا بیویدا ما ٹھوکے کولے ما گپ لگاو نو رجوع بے اکڑا او رجوع با خزتا دا دید پاروا چه دا با ضرر لروا دا با ضرر لروا نو رب کریم آیات مبارک راو لے گا ولا تتخذوا آیات اللہ حضوا منی وی تاسو آیاتونا دا اللہ حضوا پر ٹوکو باندے دا اللہ آیاتونو سر ٹوکے مکوئی گپ ملگوئی دا اللہ دا آیاتونو سر او پیغمبر پاکو فرمائل سلاسن جدوہن جدن و حزلوہن جدن درے خبر دا سی دی چی داغے رشتیا خود رشتیا دی چی داغے ٹھوکے رشتیا خود رشتیا دی چی داغے ٹھوکے رشتیا دی گپ شپ چی دوئے نو آغام رشتیا دے یو نکاح بل چی دے نو طلاق او بل چی دے نو رجعت نکاح گپ نمانی چی تراوی رازا گپ لگو طلاق گپ نمانی چی تراوی رازا گپ لگو رجوع کول خزیتا دا گپ نمانی آکا دے اسی مومن آغا رجوع دا گپی نمانی او بعضی روایتو کی عطاق راغلے دے الطلاق والنکاح والطلاق والعطاق بار کے ٹوکے منی وئی چی دا اللہ آیاتونو آغا پر ٹوکو باندے اونی وئی دا سمکوئی بیا دینا مراد سے دی آیات اللہ نا مراد یو قول دادے حجج اللہ ولا تتخذوا آیات اللہ حضوا منی وی تاسو دلائل دا اللہ تعالی حضوا پٹھو کو باندے دویم قول دادے آیات اللہ نا مراد احکام اللہ دی منی وی تاسو آیات اللہ احکام دا اللہ تعالی حضوا پٹھو کو باندے دریم قول دادے آیات نا مراد دین وَلَا تَتَّخِذُوا آیات اللہ منی وی تاسو آیات اللہ دین دا اللہ تعالی کورتا بنزے ہاں دل کورتا تلو سوچو نہیں کرتے وَلَا تَتَّخِذُوا آیات اللہ منی وی تاسو دین دا اللہ تعالی حضوا پٹو کو باندے یا دینا مراد دغ آیات تھی آیات معروفہ آیات معروفہ آیاتون دا اللہ دا قرآن کریم یا تینا مراد دلائل شو یا تینا مراد احکام شو یا تینا مطلق دین دا اللہ شو یا آیاتون شو چی دا اللہ آیاتونوی دا قرآن کریم آیاتونوی نو دا آغا آیاتون سرٹو کی مکوئی وَلَا تَتَّخِذُوا آیات اللہ منی وی تاسو دا اللہ آیاتنا حضوا پٹو کو باندے دا اللہ آیاتن سرا تو کی مکوئی چھ کلا یو ذائے کے غلط استعمال ہے و کلا بل ذائے کے غلط استعمال ہے دا وجدہ موطا دے امام مالک کے یو حدیث راڑی چھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا دا خبر ہو رسے چھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخا یو سڑے راگے ورتے ہوئے انی طلقت امراتی مئت مرہ ما خبل خزلہ چھے دے نو
طلاق ورکو ما خپل خزل سل طلاق ورکړه ما ته چې ته په ما باندې طلاق سلزلا فماذا ترى علی اوس په ما باندې څه شی دی زه به څه کومه ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائل روایت کی راضی مختلف الفاظ دی کتابوں کی مختلف راضی بے ہر کل چتاسو بے وقوبتیاو کہ یو غٹ بے وقوبتیا در نوشی ہر سو کئی نو بیا راشی نوئی چی ابن عباس اس بس چل کی گی اس بس کی گی بس ویدا خزا پدریو طلاق باندې خو طلاق شوا والسبع وتسعون اتخذت بها آیات الله هزوا اغا بقای چې کم پاتې شو 97 نو دا 97 پیره دا پدی باندې تا د الله آیاتونو سره ټوکی کړی دي قرآن کریم خود درې پیره طلاق ذکر کړی دی الطلاق مرتان نو یا تصریحهم بے احسان درمو یا فإن طلقا فلا تحل له من بعد نو دری پیری دی او پدریو سره مغلظ اگرزی نو دا سل پیری پا کتاب کم زین راو غرزو دا تا دا اللہ آیاتونو سرا دا اللہ احکاماتو سرا ٹوکی کری دی قرآن کریموی ولا تتخذو آیات اللہ حضوا ولا تتخذو آیات اللہ حضوا دا ټوکی الحمدللہ ابن عباس و تسویلی دی چتاوی چه سل زالا پا ما باندے پا ما بخز سل پیری طلاقی نو سیو تاویلی چه دا طلاقا ندا سیو تاوی وی طلقت منک بسلاسن طلاقا کڑے شوی دا تانا پدریو سارا دا په یو ځل ویلو که دا سلسله جدا ویلو یو ځل ویلو په یو ځل ویلو او په یو ځل چې ویلو نو په دې دریو درنه طلاق شوی دا او په دې نور باندې تا د الله آیاتونو سره ټوکی کړی دي وی عبد الله ابن عباس وای چې درې ځله دې په یو وی درې دې په یو ځل وی نسودی یو دی وی ماړه زمکا با اسمان للال شو اسمان بزمک لراشو خدا بد ابن عباس نے ثابت نہ کہ بے شمار فتوی یو ابن عباس نہ دے بے شمار فتوی دی دا صحابہ کرامو دا حضرت عمر دا اجمان بعد چه صحابہ کرامو دا غصر اتفاق کرے دے دا غین بعد ما تر سوک صحابیو خیچا غی اختلاف کرے دے کمخ کسی اختلاف نو بٹی شو لیکن داغ اتفاق نباد شرط دچا اختلاف ندرا غلے وقد وافقه الصحابتو رضی اللہ تعالی عنہم ابن عمر سرا صحابہ کرام پد اتفاق کرے لام الموقعین ویسرہو لمن استبتاہم بذالک بارک افرازا ولا تتخذوا آیات اللہ حضوا واذکروا نعمت اللہ یاد کئی نعمت دا اللہ تعالی پخپل زان باندے چاہے اسلام نے نعمت دا اللہ تعالی پخپل زان باندے یاد کئی چاہے اسلام نے او بیان احکام نے وما انزلا او یاد کئی آغا چنازل کڑے دے پتا سبانے من الکتاب دو قرآن کریمنا والحکمتیوں دو سنتنا یعظکم چواز و نصیحت کئی تاستا پاغی سرا او یریگی دا اللہ نا پوشی چی یقینا اللہ پاریو شبان دے علم والا دے توجہ کوا قرآن کریم لگوا ہا غزائی سرے لگو کم زائی سرے چی مار ربط ویلو الطلاق مرتان یا والمطلقات یتربسن بے انفسهن دا تتما دا آغا یولسم حکموانو لگوا مطلقی زنانا انتظار بکی پخپلو زانونو باندے سلاست قرو اندرے حیزا لیکن یاد ساتا پدی کی تعالی اختیار دے وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَا قاربنا نزدیش وی اغی نبیات تاتے اختیار دے دوران عدت کی دن فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ اشارے کا لیکن
کئی سارولے نشی نو او سرہوہن اجازت تم نے چدا غید و طریقی دی او کئی سارے نو گریات ساتا ولا تمسکوہن زرارا لتعتدو ضرر لے میساروا چنے خزکے ہونے چکم دنو آزادیں دا سمکوا دا ظلم نے دا اللہ آیاتونو سر ٹھوکی دی ولا تتخذوا آیات اللہ حضوا ٹھوکی دا اللہ آیاتونو سر مکوئی دا خود زمانی دے جاہلیت کار دے تاسو لکو اللہ تعالی اسلام در کڑے دے وذکرو نعمت اللہ علیکم اسلام در کڑے دے نو قرآن در کڑے دے وما انزل علیکم من الکتاب نو سنت در رسول اللہ در کڑی دی والحکمہ نو دا اسلام و قرآن او سنت دا رسول اللہ چی موجود دی دا واضح و نصیحت کئی تاسطان بیا ولی جاہلیت تزئی او یری گئی دا اللہ نا دا اللہ آیاتونو سراو اسلام او دا پیغمبر سنت سرٹو کی مکوئی او یری گئی دا اللہ نا کہ نی یری گئی نو پوشی چگوارے اللہ پاری وشی باندے غلب والدین سزا بدر کی